أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. سورة الفاتحة مخي آياتونو کی محترمو مونږ وویل چې دا اول دعوه ذکر شو الحمدلله سره، بیا د هغې څلور دلایل ذکر شو. اول رب العالمین، دویم الرحمن، دریم الرحیم، څلورم مالک یوم الدین. اوس د دې دلایلو نه بعد نتیجه ذکر کیږي. نتیجه چې د الله جل جلاله د پاره حمدونه دي، هغه رب دی او رحمان او رحیم او مالک دی. نو د داسې ذات بندگی په کار ده چې هغه کې دومره ښکلي ښکلي صفات دي، نو انسان له پکار دی چې دغه بندگی وکړي او دغه نه مددونه وغواړي. نو ګویا چې دا د دې مخکې دلایلو او د دعوی نتیجه اوس الله ذکر کوي. الله فرمایي ایاک نعبد، ایاک صرف او صرف تانا یا الله نه د بل چانا. ایاک صرف او صرف ستا نه د بل چا، نعبدو مونږه بندگی کوو. دا اصل کې دی نعبدو کا، خو د تخصیص لپاره دا کاف د دې نعبدو نه مخکې شو او ضمیر متصل نه منفصل جوړ شو. ایاک نعبدو اصل کې دی نعبدو کا، نو دا تقدیم د دې معمول چې کافو نعبدو کا کی دا مخکې شو، دا اوس تخصیص پیدا کوي. دا د بلاغت قاعده ده چې تقدیم ما حقه التاخير يفيد الحصر والاختصاص. د چا مرتبه وروسته وي مخکې کې دې سره تخصیص پیدا شي. نو ایاک صرف او صرف ستا یا الله نه د بل چا، نعبدو مونږه بندگی کوو. بندگی محترم او عبادت دا څه ته وایي چې انسان کم ذات ته انتهایی عاجزي کوي، دې ته بندگی وایي. نو اوس ګوره مونږ الله جل جلاله ته څومره عاجزي کوو. انسان چې مؤمني د محترم اندام چې هغه سر دی په ټول بدن کې، دم الله جل جلاله ته په ځمکه یږدو په خاورو کې، دا انتهایی عاجزي ده الله ته. یو مؤمن سړی لکه څوک د ټوله دنیا م ورکي محترم، خو هغه د خپل سر هغه ته په ځمکه باندې نه یږدي. نو یقینا چې دا د مؤمن اوچت شان دی چې دی د خپل سر الله ته ټیټوي. نو عبادت محترم بیا هر هغه حکم چې الله مونږ ته کړی دی هغه منل، پوره کول، او څه چې مونږه منع کړي وي د دې نه منع کېدل، دې ته عبادت. او دا ډېر ګران کار دی محترم. او حقیقت کې چې مونږ د الله صحیح بندگی کوو، نو چې د الله څومره حکمونه دی هغې کې یو نم خلاف نه کول، څومره ګناهونو نه چې مونږ منع کړي وي د هغه ټولو نه منع کېدل، دې ته اصل کې صحیح بندگی وایي. نو الله فرمایي چې تاسو داسې انسانان ځان نه جوړ کړئ چې صرف زما بندگی وکړي. ایاک نعبدو، نو مونږ هم وایو چې یا الله صرف او صرف ستا بندگی کوو. خو چونکې دا ګران کار دی محترمو چې انسان الله جل جلاله ته مکمل بندگی وکړي، د هغه هر یو حکم په ځای راوړي، او څه چې منع کړي د هغې نه منع شي، دا خو انتهایی ګرانه ده کامله بندگی. نو ځکه ورپسې الله جل جلاله مونږ ته دا ترغیب راکوي چې تاسو په دې بندګۍ کې ما نه مدد غواړئ. نو الله فرمایي و ایاک نستعین، و ایاک او صرف تانا نه د بل چانا، نستعینو مونږه مدد غواړو په دې عبادت کولو کې، مو د دې نه علاوه په نورو کارونو کې هم. استعانت څه ته وایي؟ طلب العون، مدد طلب کول. سین ته په باب استفعال کې د طلب د پاره غالبا. نو ګویا چې الله جل جلاله نه مونږ طلب کوو چې یا الله داسې مکمل بندگی چې مونږ ستا یو حکم هم مات نه کړو او یو نهي چې کوم نه تا منع کړې ده هغه اختیار نه کړو. دا خو ډېر ګران کار دی. یا الله ته مونږ سره په دې کې مدد وکړي، دا زمونږ د وس کار نه دی. نو ځکه ورپسې وفرمایل چې ایاک نستعین. نو د آیت نه محترمو دا فایده معلومه شو چې مونږ به بندگی صرف او صرف د الله کوو او مدد به هم صرف او صرف د الله نه غواړو. خو دلته یو سوال ذهن ته راځي چې قرآن کې خو الله مونږ ته ویلي دي چې تاسو د یو بل
سره هم مدد کوئ، یو بل نه مدد غواړئ. وتعاونوا علی البر والتقوى سوره مائده 2 آیت کې الله وایي چې تاسو یو بل سره د تقوا او د نیکۍ په کارونو کې مدد کوئ. او دلته وایي چې مدد به صرف الله نه غواړي. نو د هغې جواب دا دی محترمو چې ګوره مدد غوښتل 2 قسمه دي. یو ته د اسبابو د لاندې نه یو بل نه مدد غواړي. لکه موږ مثال په طور خپل اهل ته وایو چې ماله چای پخې که، ماله روټۍ راوړه، دا اوس د هغې په اختیار کې شته. شاګرد ته استاد وایي چې اوبه راوړه، دا اوس د شاګرد په اختیار کې شته. نو دا مدد غوښتل دي، خو دا د اسبابو د لاندې دي. اسبابو د لاندې مدد غوښتل دا اسلام ناروا کړي نه دي، دا جایز دي. یو دی د اسبابو نه اوچت ما فوق الاسباب چې یو شی د چې اختیار کې نی او ته د هغه نه هغه غواړي، نو دکه مدد اصل کې الله پورې خاص دی، دا به ته د بل چا نه نه غواړي. لکه د هغې مثالونه ګڼ دي. یو انسان دی وفات شوی دی او ته ورشې د هغه نه مدد غواړي، ته ورته وایې چې یاره زما دا مشکل حل که. یا مثال په طور ژوندی دی یا مړی دی، نبی دی یا ولی دی، ته هغه نه اولاد غواړي، د هغه نه صحت غواړي. حال دا دی چې دا د هغه په اختیار کې نشته، دا د الله جل جلاله په اختیار کې دي. نو د اسبابو نه بره مدد غوښتل دا به صرف الله نه کوي. د اسبابو د لاندې مدد دا د یو بل نه غوښتی شي. اکثر د مشرکین دا خبرې کوي، یاره وایي دا ډاکټر له چې مونږ ځو هغه مونږ سره مدد کوي، مونږ له دوی راکوي یا مونږ له کومه فارموله راکوي، هغې سره مونږ ټیک شو. نو دا خو ګوره هغه تعلیم کړی دی، هغه محنت کړی دی. د اسبابو د لاندې د یو بل نه مدد غوښتل دا شرک نه دی محترم، خو د اسبابو نه بره مدد غوښتل دغه اصل کې شرک دی. نو الله مونږ ته فرمایي چې تاسو بندګي ما دپاره خاص کړئ، او په دې بندګۍ کې د دې نه علاوه چې کوم ما فوق الاسباب د اسبابو نه بره کوم کارونه دي هغې کې هم زما نه سوال وکئ، د بل چا نه یې مه کوئ. الله فرمایي ایاک نعبدو، صرف او صرف ستا بندګي مونږ کوو یا الله. و ایاک او صرف او صرف تانا نستعینو، مونږ مدد غواړو په دې عبادت کې هم او په نورو کارونو کې هم. دا به مونږ د الله نه سوا د بل چا نه نه غواړو. بهتره دا د محترمو چې انسان صرف او صرف د الله نه مدد وغواړي. اگر که بعضې کارونه د یو بل په اختیار کې وي هغې کې هم بهتره دا ده چې انسان د الله نه وغواړي. صحابه کرامو به ډایرکټ د الله نه مددونه غوښتل، د یو بل نه به یې ډېره تمه نه لرله. نو ښه دا ده چې انسان په خپله د خپل ځان مدد وکړي او د الله نه مدد وغواړي، په ځای د دې چې د مخلوق نه مدد غواړي، اگر که جایز کارونو کې هم وي. بهتره دا ده چې انسان په خپله وغواړي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.